سلام اول درناوی پاس از خبرګورې زس مړیلا یا باسینم په ګوندې هواد پاکستان کې چدا افغانستان در روان ناخوالو څه د پاسه سلور لسيزو جګړو او کڼو ستونزو عامل ولل کیږي میرا اخره یوه ځل بیا هم د لومړۍ وزیري یا د پارلماني ټاکنو شاهد تر اوسه پورې د تحریک انصاف ګوند مشر عمران خان چې په خو یو کرکټ لوبغاړی او په دغه وقته د پاکستان لپاره نړیوال کپ هم ګټلې او ورستاسو ساتوال شو بیا له 20 کلنې مبارزې ورستاده دی د لومړی وزیر څوکۍ ته خرانیک دی شوی تر ټولو مخکخه دی په اني حالت کې د نواز شریف لا پیپل پارټۍ نه او د دغراز مسلم لیگ نه او دغراز نورو ګوندونو نه چې پا په پاکستان کې فعال دي د تر اوسه هم مخکخه دي شه په دغه ترڅ کې هغه خپل لومړني واینه هم واوروله او په دغه واینه کې مدعي شو چې د پاکستان د لومړی وزیري څوکي ګټون کړي په دې څرګندونو کې افغانستان ته هم اشاره درلوده ویل چې افغانستان سره مسئولۍ زیاتې کې غواړي او په اني حالت کې غواړي له افغانستان سره داسې خپلرمنځ کې چې د اروپایي اتحادې د هوادونو ترمنځ موجود لري یعنی هغه څه چې آزاد تا ګورتاک پریکي خو کچیر ولار شو لیک شاته 2012 دو سم کال کې په خیبر پختونخوا کې د ملال یوسف زئی په نامه 14 کلننجلې د طالبان لخوا په مرمۍ وشتل کیږي او له هغه وروسته په د تحریک انصاف دغه رهبر دی او رسنوي تووینا کې وایي چې په افغانستان کې د طالبانو جګړه jihad او د اسلامي ارخه رواه هم ده اوس څنګه کېدلې شیان دغه سیاسي سیاستوال ځخچوار لمخي د افغانستان په حق له اکستریم او افراطی نظر لري د یوازنې واینه په ترڅ کې چې وایي هم ما وکلی شی یو تکراري لغت په افغانستان کې سولې غواړي او ځینې نوی سرګندونه شوي د افغانستان سره پرانستي پوله غواړي لکه اروپي هیوادونه په همدې اړه بحث کول سره دلته په استودیو کې د وراس باندې لیکون کې او ژورنالیسټ کاغله محمد عاصف ورداګ او ترڅنګ به ترڅو شی بو راسره د سیاسي چارو شنوونکو محمد باقیر سعید هم په دغه بحث کې ګډون لري ورداګ سپتاستر ډیر خره اغلاس و منندم چې څو خپل لم منندم عمران خان بل اخر له دوه شکلن مبارزه ورسته ل ډېره هغه حاله جوړ ورسته چې په پا پاکستان کې په پا سیاسي د اگر کې سپورټر اگر ځای دوه فایل کړي دا نه نن د لومړی و لومړی وزارت څوکي غټولو ته خرانیک دي شوی دی په هیوادننه او بهر کې د یو پلی بوای یا د ۱۳ ځوان په توګه چې په ساتېریو نايټ کلابونو نورو مسایلو کې بوخت او پاسپورت کې لندن کې ذکرې کړی دي او بل آخر اوس رسیدي دا چې اوس په افغانستان تأثیرات خراب یا وړي دي څنګه یې ارزوي د دراتهغه هغه څرګندوني چې مخ یې یادونه وشو د په افغانستان کې یو ظلم دی شوه چې جهاد ته روه بڼ ورکړې و ځنګ تر جهاد وو یو هغه روان بولي به سېکته جل علاشنه هو پنامه جناب باندې سنس ایب نوبلی تاسو تاسو ډیرو درناو کو درمو نو کتون کو ته سلام او درناو علیکم السلام تاسو هم د دې ټکو ته اشاره وکړه د عمران خان پیژن د کلونو کلونو نه پیژن د مغزوان نه نه پیژن عمران خان د بلرونه اونې کونې هي د افغانستان یا افغان خاورکی زیګی دیلی یعنی mm. په دې معنا چې ګټ دنا ولادت نوي ګډوډ شوی دی اه اه پنجاب دی او بم لیک ته حاصل لري دې په اصل افغاناندی او په قوم پښتون یعنی mm. په دې معنا هر هر څو چې د افغانستان په جغرافيې کې و زیګی کې اګه د هر قوم په مربوطوي کې هزاروي کې تاجک پښتون او وزبک دغه ملي هویا ته ابغان دی دا هم پندید دا چې شاورو کریسټيان د سپورټ د ډاگر نه سیاستدارو سپورټ کې اقتصادي وځمخښه ولا مشهور هم شو نرم نرم خو ګوري چې د یو مسلک نه بل مسلک ترازی دی دې ملامات وا هغه ولده ماشوم تو په ځینې دورې لري د نه دا چې تر وو سپورې ته د اوساني پورې هم د په سیاست کې نه دی په خپله اولي دورې نه لښشوې دی لکه په اسلامي فرهنګ ډیر نه دی په اسلامي فرهنګ ولیکه دی په وی دی mm. په وی هیڅ کولی دی او مسلمان په صفت نه ویل چی په یو اسلامي ټولنه کې چې د پلاړو لیکم د دې خاوری دی اغه په هویت پیژندل دی او مسلمان وای جلیاده د قتل عام فتوا صادره ول د دې ثبوت کی گیچدای په اسلامی فرهنګ کې مطالعه وکي او ځان لیکو کی په هر محل وردکسب چې ملاله یوسف زئی هغه څوک چې بلاخره د وی ډرامي ملکی په تو به اوس په نړۍ کې پیژندل کی او په دغه جله باندې خورا ډیره سرمایې گزاري هم وشول نن هم کتابونه په ویلیکل شفاعلتونه کې هتا یو 69 جوړ کړي د خیریه بنسټ په نامه په خپل نوم په هر صورت دا کل چې د وژلو حادثې کې یا ترورکۍ کې په دغه وخت کې عمران خان راځي سرګندوني کې هتا یو آیت وای بیا له هغه په ورسته وای چې د طالبانو جګړه په افغانستان کې د اسلامي شریعت لمخې د توجیه ورده یعنی اوس عمران خان بدل شوی کنا اوس افغانستان له دغه سيولمړي وزیر سر مقامګه دی تر په خوانې ډیر په افغانستان کې د جګړې په لوي کوي ګوري زه بیا تکراروم کله اسلامي پوهره د لوډله د اسلامي فرهنګ نه خبر وای هیڅ کله د سیو غلطی نه کوله د دې ثبوتی راایتي مې په یم چې د بسایل وستې وکنا یو بل چا ورته پخپوخ کړی دی زم ملاله هم پیژنم د مور واده سننه ا په سی د ډراما جوړ شوي لا بیا غربیان هم د دونا ده خپل اهداف او د پاره دا اوسکانادا کې د قصې ډيريږد د وختونه پیځایي چې خوده و نه هم هیرو جوړه اوس پلان جوړکې کراتوي جناب ورته لقب د افغانستان لپاره څنګه ارزوي په افغانستان کې به مثبت تغییر ورسره شي کجګړې لږه بلاته ودي شي هغه څه ته پکتو چې وایي د پاکستاني لومړی وزیر او اسلام آباد ټول حکومت نه بلکې عساي او د دو دوی دو نور بهرني بدراند چې په آخر افغانستان کې مسائل او تبدلون بدلون, بدلون ورکوي دا یو حقیقت دی هیڅ ضرورت ندي چې موږ تبصره په وکو کنه وخت په ځای یو کولیدته یی برنامه وخت لګ دی اوس تبصره او کوچن ما روحانه دی کنه فکر کوم زيده وخت یو منطقي نه وي چې ما روحانه دی دا یو او بل د پاکستان تاریخ ته متوجه شو چې تاسو هم متوجه یی هڅ کله alternator ملکي اداره خپلوا کنه و ویل شي وي تر شي وي اته دا یو حق په وخت غربیانو دولته کانچا واچي وخت بندزاتونه له پاوکي خپل سفير ور سوال وزاوه د داسې دا اوسيم صدر اعظم د شتاس شاهيدي بندي دي هلته تساميم نظامیان نيسي سي اي دايو مو دي حق ته پکو دوس دلته یو ګردي ده جبر دي تاریخ بل شي دي هاغه ور چې ما تا تدې د درې لسی زبال کړي دي یو زیات داغه ور روز دې توردلې د وور د وور لږی د ایتورګلیم ورداکسبیا هم بکن غواړو چې اصلي بحث سمره ګرځوم هغه دا چې اوس ک مستقیم دولبندارته وي چې د افغانستان په ګټوی د عمران خان دراته اکثرا زیان به یو کنا زیان به یو خو د زیان کښه به سومره وي ګوري هر هر حیوات خپل منافع الی د دې په منافو څه د دې په ګټه دي د دې منافي دي مګرم د موغ منافي موغا فرانان بهځو کو دو غوړز نه چې پاکستان زیګې دلې په دې موریت کې د یو شاګرد په صفت کافی مطالعه لارم د کلونو کلونو حتی په څو پندوسکاله مخ کې موږ یو پروگرام دلو دا چې وختانه یو رادیو او تلویزیون شهغه امیر خان لاس کلنو او اي ممکن تيګ دلې منو یا بيخي مو شوم و ما د ماستانه ما سپد پکتن څن په پا پروګرام بانک یو مدمنو د غیرت چیغه چې دې په تبلیغات کې موږ به زه دوه وخت نه زمو تعالی لرم کما تنیشی خو ده لاته په د اویا کال کې د ناجایز اولاد چې انګلیز دلته وو زیګه وپتنګې په دویمه شو کې واټن کې اسرائیل تل شو و ده بس نه وتل دی ماتو او وې چې یو سات افغانستان ته دی د انسان په صفه د مسلمان په صفه د وګواوندی مسلمان په صفه د هغه انساني اسلامي د اړیکې وی هڅکله نیوی نه ولی د دې معنی هغه کومکرم او څه په اړه و دی د کوغ واړی کو نغواړی دغه دې تورځي او د افغانستان نارامۍ کې به دې هم سوځي مو خو زخمیان جو سلويش کاله افغانان ګور انتقام اخلي د پنجابیان ته معلومه ده ته نه معلومه ده یي دوی په وخته راشي مګر جارم... د راځو ورداکसेप्ट چې د اروپאי اتحادیې د هیوادونو په څیر پرانستی سرحد او بیا پوله څنګه کولای شي افغانستان سره جذي یو غټ بهڅوي خو تر دې مخکې باقر صاحب راسره دلته او ځای شوئ آقای سعید خیره خوشامدین ماننده شما آقای عمران خان خیل ډیر رسید بعد از مبارزه 22 ساله بلخره تنستان کې با کرسی نخست وزیر ان کشور راه پیدا وکنه او مدعي شوهه کې کاسیاس کې د فاتح شو د انتخابات جاری پاکستان نظر شما را در این مورد می که حالا با در نظر, نظر،, نظر داشت پیشینه سخنان آقای امران خان که جنگ را در افغانستان روا دانست و آن را جهاد خوانده بود در سال 2012 و بعد از آن هم در مورد افغانستان سخنان خیلی تیز و زننده داشته از این سیاست مدار پاکستانی توقع افغانستان چی می باشه؟ بسم الله الرحمن الرحیم عزیز سلام عدب دارم خدمت شما و خدمت مهمان عزیز و بینندگان گرامی شما مزرد میخوایم به خاطر تأخیر که صورت گرفت ببینید کشورها از نظر ساختار سیاست خارجی دو حالت میتونه داشته باشند کشورها یا ساختار منظم یا مدون سیاست خارجی داره که بر اساس او تعریفی که از قبل شده هر کسی که میده او ساختار زوب میشه و به نحو از انها فرد نمیتونه ساختار به صورت متف... متفاوتر جلوه بده در سه نظام بین ملل اما کشورهایی هست که از یک ساختار منظم سیاست خارجی و یک سیاست خارجی تدوین شده برخوردار نیست <applause> ما به زعم ما فکر می پاکستان از جمله کشورهایی است که پیش از پیش ساختار سیاست خارجیش و سیاست منطقویش تعریف شده است آمدن صدر اعظم جدید و یک سیاست مدار جدید هیچ گونه تغییر بنیادی و اساسی را در سیاست خارجی پاکستان ایجاد نمی کنه. سیاست خارجی پاکستان و سیاست خارجی منتقلی پاکستان مبتنی بر ایجاد اشکال و ناامنی و یک همسایه ضعیف متمرکز شده و هیچ زمانی از این سیاست عدول نمیکنه شما بارها دیدین مثلا در مدت 20 سال چند سالی که حضور جامعه جهانی در افغانستان بوده فشارها به خاطر ایجاد امنیت بر پاکستان مضاعف شده سیاست مداراشو از هر زمانی که از خود انطاف نشان داده نظام ها او را یا کنار زدن خب یا خلاص در داخل پاکستان بحث که امروز مورد توجه همه است این است که پاکستان در روند سیاست خارجی خود و یا در تدوین سیاست خارجی خود در سالهای اخیر ناکام بوده است و باید در این مورد تغییرات جدی وارد شود حالا امران خان با در نظر داشت این اظهارات مقامات و تحلیلگران پاکستانی چقدر میتواند مورد افغانستان را جدی بگیرد و توقع میرود با فشارهایی که اغلباً دیده میشه از طرف ایالات متحده امریکا بالای پاکستان وارد شده تا حد عمل تا حال در افغانستان انتقادی است که وجود نداشته ام. ولی بان با هم پاکستان تحت فشار بوده است تحلیل ها بر این است از این بابت چگونه ارزیابی میکنین؟ واقعاً واقعا امران خان کسی است که فراتر از مسائل کلیشهی گذاشته فکر خواد کرد یا نه همان چیزی که جریان داشت و که شما گفتین هنوز هم تغییر شما حس نخواهد کرد ما فکر میکنم به صورت کل سیاست امنیتی و سیاست خارجی پاکستان به دست سی و ارتش پاکستان است و هر سیاست مدار دیگه ای که باید منعطف باشه در مقابل خواستها و در مقابل ترهایی قبل از آمدنش در کرسی توسط ارتش پاکستان و سی و آی ببخشین رخته میشه امران هم به او ظرفیت نیست که بتونه به از آنها با ساختار بسیار منظم و ساختار بسیار تشدید شده ای سیستم امنیتی پاکستان مقابله بکنه کسانی که در جریان تاریخ پاکستان در جریان تاریخ 14 و 15 هش با سیستم تلاش کرده مبارزه بکنه همیشه به طوری که جناب آقای اشاره کردن هست شدن ترور شدن و به نحو از آنها صحنه سیاست پاکستان به دور انداخته شدن نکته دیگه ای که بحث فشارهای بین المللی و خصوصا فشارهای ایالات متحده امریکا است یک نکته را ما باید درک کنیم این حیث افغان ها که ما تا به حال بدیل منطقوی به جای پاکستان نشدیم امریکا فشارها رو وارد میکنه اما زمانی که میدانه که به نحو از انها پاکستان طلا اگر ما فشار بیشتر بکنیم شاید پاکستان از رده کشورهای اقمار ما و گونه از گونه ها جدا خواهد شد و به اجده های دوسری که امروز از او تعبیر میشه به چین و یا کشورهای مثل روسیه پیوان خواهد داشت هیچ وقت فشار لازم نداره سپاس آقای سعیر دوباره برمیگردیم به شما ورداکس بیا دا شو عمران خان وایشی در اروپای تولنه پسیر با دوی پرانیس سرحدون را مسکری سمانه خبر دا نو ما بيدون دغه نه ټول اروپאי هوا دونه لی دی دی ګاراتو مراتو mm. په یوشه م پیړي کې کلا چې یو پنساني ناري کې کی پازا کې یو څوک ورین څا نې ژوند وکا او په خپل حدود باندې په خپل هغه چاوکارت قناه وکا د ډیر انساني کار دی دشتیم اروپایان د تاسو خوشبخت دی ول هغه پښون پی دی چې و انسان پی یوشتمه پیړي کې څو رقم انسان ژوند وکا دا د امراه دي خان دغه خبر د موم خوا کښه مګر یو مګر لري د تا آیا نظامیان اجازه ور کوي ایسای د یو موضوع او بل کدا یو غوړی کوي نه غوړی کله نظامیان یو غوړی کوي نه غوړی دا هرکه خیالی کره دو قومونه به کلیي کورنوي به ليكري د ټول دنيا منلشي وي قوانين حتی د يهوديت په قانون کې هم يا کورنوي توكنشي به لولې پلار مور دوی د ترزوي کور خور ورور شريعت نيشي وای انسانيت به قانون کې زه هیڅ کله دا غلونه کلونه چې زم د دي ديلارنه او خواته يعني باد اټکنه مو وی ځغستې دوه ځنه ویزه خپلم نه نه ورته اجازه لرم هاي ها وقت... اوس اوس مپر نه دی دا نه ما خاور دی چپلار ما نشي منې اوس په څنګه ځې زه څو زن... تاسو په خاور پورې هم چيزي باید ویزه وخت نه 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 خپلم دا 2200 کیلومتر متر په متر په متر وو دا رؤس د موګه د ناکار سیاستوال چې اجازه ورکرده اغزنتار سردي دوهم یوه شی ډیر تاویم چې دا ما اصلي کني ما ماخیل مې خوته دی اساسي موضوع تر اوسه د افغانستان او پاکستان ترمنځ د ډیورن په نامه یو فرضی کرخدا چې دلته په افغانستان کې اساس په شمول ډیر په دی باور دي چې افغانانو په سلګو نظر قربانيان په دی ورکیا وته د ته ورو چر چر ورو ته د پاستلور لسیزنه احوال له هم دې کرخي دي په افغانستان کې اوس کرا شود پاکستان مداخلات او بل اخر دې کرخي ته هغه اساسيات چې موجوده تاس د خپلوي او د تاګراتګي اشاره وکړه بیا د عمران خان د خبري راوخلو چې دلته غوړې پرانستې سرحد وجود ولري آیا عمران خان د دې خطر حساسیت درکړې ده کنا غوړې یو سیاسي لوبوک اخه کل په سیاست لګي نورم پووی خپل ولادت ورته معلوم وی تاریخ ورته معلوم وی هغه بلې چارننلری هغه به اکبر عمران خانوی کپلانه خانوی بلې چارننلری مندهغه خبری دی او کیارې ده دغه قومونه څوک نشي به لا ولی هیڅ قدرت هغه دا وی چې فامیلونه راشي دی خو ته وو خاطه دی ورورې په یوښتمه پیړی کې یو, یو انساني ژوند ولرو چې قتل ام بس شي د کینووی ک سباوی کنه ویني که سبا وینن ډیر زخمی یا با سین سي تا استیمار ته کته ککريت لويته کاله نه دوه غوته مګر د افغان ویني یو وخت ډیر تدويي ممکن د ما چاوبابوده به کامالن مسيان موزبيلار شي لاند <applause> جواب <جا. لنزوه> راکې <applause> په جمله کې افغانستان باید پاکستان ته په نوي نظر وګوري د عمران خان پراتاک سره کنه په خونه فکر باید حاکيم وصي د پاکستان پر وړاندې حموغه نظر چې پاکستان د افغانستان په غټنه بلکې په ظاهری او سوی شاته بل څه کوي ګوري سیاست هغه نه لري چې لاس کلمخې خبر و تا پرون خبر و ثبات شي کی موږ به د خپل ملي منافع وسره د دې سره ارتباطات کوي پاکستان په تړو حق څه دی ملي منافع چې موږ ایجاب کړی نی غیما نو افیچه په څنډه خپل حدود وو پیجنې کوالې چې آرام ژوند وکي او الته د غوور خو ورغلې دی اې دی په دې کې ګټه د چې انسانۍ راویو وکي او د سرحد پرانېتی په دې کې ګټه کوالې چې آرام ژوند وکور مودان اقای صحیح اخرین پرسش و و ان همين کې که... کسه کې د افغانستان جګړه جهاد خوانده و را و دانسته حالا بر روی کرسی نخست وزیر پاکستان تکیه می زند و در آستانه تکیه زدن است این شخص در افغانستان جنگ را شدت خواد بخشید از لحاظ تحلیل شما یا نه سخنان اخیرشان قابل تمکید است که گفتن باید در افغانستان صلح وجود بیاید سرحد باز داشته باشیم و افغانستان صلح آمیز به فایده پاکستان است من فکر می کنم پاکستانی ها به صورت کل اونایی که به نحو از در داخل جرأت و شهامت سیاسی نشان دادن و مثل امران خان اعلان کردن که باید جهاد در افغانستان روا باشه یک طرف قضیه است در خفا و در سیاست عملی پاکستان همیشه در, در افغانستان جنگ تشدد افرادگرایی کشتن همدیگر روا بوده و بعد از این تا زمانی که ما به از آنها به او عمق استراتژیکی که پاکستان در سیاست خارجی خود برای کشور ما تعریف کرده تا به او به از آنها قبول نکنیم او را شاید این مسئله جریان داشته باشه آن بازم تکرار میکنیم آمدن آقای عمران خان تغییر عمده اساسی و بنیادی در سیاست خارجی پاکستان نسبت به افغانستان و نسبت به منطقه تغییر ایجاد نخواهد کرد چون پاکستان علتی وجودیش و ادامه حضور منطقوی و جایگاه منطقویش اگر تغییرات ایجاد خواهند خواهد کرد آقای امران در این مورد کدام موارد است؟ آنها اشاره داشتند به مورد روابط پاکستان با واشنگتن و گفتن که ما میخوایم روابط موزون و متوازن با واشنگتن ایجاد شده این مورد مشکلات ما زیاد بوده و میخوایم میره فکس بسازیم یا دوباره بسازیم مسئله را در این مورد آیا تغییرات خواهد آمد؟ خب در قسمت روابط به ایالات متحده امریکا شما یک فراز و نشیب تاریخی را از آوان تاسیس پاکستان تا به حال میبینین تا زمان ای که ایالات متحده امریکا بتانه از هر کشوری ولی او با پاکستان باشه افغانستان باشه و هر کشور دیگه در جغرافیای جهان باشه که منافعش رو به صورت کلی تامین بکنه و در مقابل سلطه و هژمونش چالش ایجاد نکنه اونا میتونه رابطه سالم تعریف بکنه پاکستانم در این مدت تلاش کرده مثلا در سال 2008 در سال 2010 و در سال 2014 علیه سلطه و هجمونی ایالات متحده امریکا قد علم کرده لذا آمریکا تلاش کرده فشارهای حقوقی فشارهای سیاسی و اقتصادی را بالای از وارد بکنه هر زمانی که پاکستان انعطاف بیشتر از خود نشان داده رابطش به ایالات متحده امریکا خوبتر شده من فکر میکنیم رو خان به خاطر یزی که درک کرده که به هم از آنها متمرکز شُدن بر مفہوم به نام حاکمیت ملی پاکستان شاید منافع اقتصادی و جایگاهش ته در از نظر امریکا یو ها د خطر بندازه از دې نقطې راته مخایصیر یو د کوخلو جناب وردک صاحب او غوړ استاد جواب دی موریت کې واخلو چې په خوانای کرکټر چې و سیاست ترغه د ترټولو مهمت څوکی د اشغالولو په حالت کې دی کله کرکټ اسه لا وای بیټ د چاپلاس کې د عمران خان څومره لوبوي او وایسای څومره لوبوي یو یو جمله به اجازه تان د درې بګویم براتباط تاسو ته جنگ در سره سره افغانستان پهلن به قوت شې زی اضافه شي شم یو یو چیز باید بفرمئ چې جنگ دامن پاکستان گرفتنیز اگر یا ادم نشول ای کرکټ بازت باو خامیاي کې داشت بشتر وخت ما تفسیر بهو کې چې د اسلامي فرهنګ به خبر دي دی, دی بل چاره نه لری دی مجبور دی مجبور دی چې د دان یعنی اصلي لوبغاړي بیا هم عايصا ده پاون دغه راته مونږ کور مودان اقای صحیحر از شما سپاسګزار استم فهم دی چې پاسخ خبر هم پایتریسوی عمران خان افغانستان او پاکستان حکومت انزور کې تر دې وروسترا څرګنده دي چې تر دې وروستو ولیدل شي خوله کاغړول چې په دې بحث کې یا دونه وشوه بیا هم د لوبې اصلي مهره او د لوبې ټوله ابتکار د پاکستان د ایس او پاوص په لاس کې ځای کېږي کورمدان ته رسیدوونه کوو پاسخ خبر پایتریسو تر بیا